سلامونه ملګري، امداد خان یم. څو ورځې مخکې د ترکي نه یو سړی راغلی او خلکو ویل چې دی دم کوي، د هغې سره چې کوم پیدایشي چاړه یا کونی یا بل څه معذوري هغه سړی ټیک کېږي. دا خبره خو د عقل د منلو نه وه، نو موږ ویل چې یاره دا تاسو خطا کېږئ، د سړی تاسو دوکه کوئ، دا مداري دی. نو ډېرو خلکو موږ ته اول خو به یې لعنتونه رالېږل او چې ډېر په دین به مین خلک وو، نو هغوی به کنځلې هم کولې. نو اوس تاسو دا ویډیو وګورئ، د هغې نه پس فیصله وکړئ چې آیا دا رانګ نمبر دی او که نه. ولا فيش محمد جان ولا فيش، تعال يصير امامي. شوف الله اكبر الله اكبر، هذا بقول احسن علاج شفاء. شوف ورق ورقته اها، شوف هذا بقول الاستاذ بارك الله فيك. شوف هذا محمد، شوف هذا البول الابل هسه اشرب امامكم يا حليبه. بارك الله استاذ صالح. ویډیو به تاسو کتلې، تقریبا اندازه به ورته هم شوي چې دا سړی مداري نه دی، ځکه مداري نور بېوقوفه جوړی، دا سړی پخپله لیونی دی، دا کار د روغ خلکو نه دی. خو افسوس خبره دا ده چې زموږ سپیکر قومي اسمبلي اسد قیصر صاحب ورته سپیشل ویلکم کړی دی، او د دې نه علاوه زموږ کوم سوشل میډیا اکټیویسټ چې دي هغوی د ویوز په چکر کې د دې سړي بلها پروموشن کړی دی، د ده په د خلکو بېوقوفه جوړولو کې ښه پوره کردار ادا کړی دی، خپل حق یې ښه پوره ادا کړی دی. نو اول تحقیق کوئ، د هغې نه پس بیا که د یو څیز پروموشن کوئ نو ښه خبره ده، خو صرف د یوټیوب د ویوز دپاره تاسو خلک ولې ګمراه کوئ؟ دا لومبنی ځل نه شو، پښتانه بار دوکه کېږي. زه پښتانه ځکه ووایم چې هغه چې پېښور ته راته نو لوی قطارونه ورته لګېدلي وو، هغه لا راغلی نه و د مخکې نه، نو پته نه لګي چې موږ ولې نه پوهېږو، موږ سوچ ولې یوې خبرې ته نه کوو. لږ ګورئ دې لږ دې دغه ته سوچ کوئ، دا به ښه خبرې، ځکه که موږ درته وایو نو خو ډایرکټ کنځلي او یا لعنتونه یا فتوي، نو دې نه وجې نه موږ خو څه نه شو ویلی، خو بس الله دې تاسو پوه کړي.